چې موږ پښتانه ولې دومره جاهل یو. په شانګله کې د 12 کالو ماشومې چې نابالغ وه د هغې واده د 11 کالو ماشوم چې نابالغ دی د هغه سره شوی و. 6 میاشتې یې واده وچلېده او په دې کې ډېرې زیاتې بې انتها جګړې وي او اوس دا ویل کېږي چې هغه د 12 کالو ماشومې خودکشي کړې ده او دې وخت یې په هسپتال کې وجود پروت دی. دا هم ویل کېږي چې کله پولیس لاړل د پوسټ مارټم لپاره وجود راوړو نو مور یې ورله نه ورکوو. هغې ډېر زیات اصرار وکړو ډېر په ضد و چې دا نه ورکوو. دوی ته په زور پوسټ مارټم لپاره راوړو او په میډیکل رپورټ لا پوره نه راغلی چې میډیکل رپورټ راشي پوره پته به لګي. خو فی الحال دا ویل کېږي چې دا پوسټ مارټم نه داسې اندازه نه کېږي چې دی خودکشي په خپله باندې کړې ده. داسې لګي چې دی دا چا په زور مړه کړې ده. خیر کو هر څه دي نو اوس حکومت له پکار دی چې د ماشومې چې کوم مور پلار دی هغه رونیوي او دا کوم نکاحوان چا ورله نکاح تړلی ده داسې وال ورله ورکړي چې عقل ورله ځای له راولي. هلکه خدای هم تباه کړه چې تباه شي. تاسو د 12 کالو ماشوم د 10 کالو ماشوم سره نکاح تړی چې هغوی دواړه نابالغه دي. هغوی لکه 10 کالو ماشوم په څه معنی بېږي ته ماته ووایه. هغه د کور د ذمهوارونو خبر دی. هغه چې کوم دی د دونه سخت لایف نه بیا خبر دی چې دې څه روان دي څه نه روانه. والله دونه جهالت قسم پرې پښتونخوا کې اوس هم پورې پروت دی. موږ د جهالت په پوڼو اخیره پوڼې ماینه